Welcome back to my YouTube channel Biology with Rijaz Khan. The class 4 science the PST ټیسټونو لپاره د MCQs چې کوم سیریز مونږ شروع کړو دا هغه چې کوم اهم MCQs هغه تقریبا مونږ ختم کړو ان شاء الله د 5th class science چې کوم MCQs دي هغه ان شاء الله مونږ next شروع کوو دا مونږ سره د PST MCQs د class 4 science نه lecture number 7 دی MCQs number 1 کې څه وایي MCQs number 1 کې what does an anemometer measures anemometer چې دا څه پیمایش کې مونږ سره نو آپشن راکړي دي temperature air pressure direction and speed of winds humidity نو په دې کې مونږ سره چې کوم کریکټ آپشن دی هغه مونږ سره دی آپشن C یعنی direction and speed of winds د هوا چې کوم موږ سره سمت دی او دا چې کوم سپیډ دی دا موږ په انومیټر باندې پیمایش یعنی د دې کو د دې میجرمنټ کو MCQs نمبر 2 کې څه وایي what does a barometer measure barometer چې دا څه پیمایش کوي wind speed humidity air pressure temperature دې کې آپشن C چې کریکټ انسر دی air pressure barometer باندې همیشه موږ د هوا چې کوم دباو دی پرشر دی هغه پیمایش په موږ هغه په موږ معلومو MCQs نمبر 3 کې څه وایي what is an echo echo څه شی دی موږ سره ټیک شو ها نو echo څه شی دی موږ سره reflection of light say bouncing of sound دی vibration of air دی نو په دې کې آپشن B چې کریکټ انسر دی bouncing of sound یعنی आवाज واپس تمبیدل د څه ویل کېږي echo ویل کېږي MCQs نمبر 4 what is the function of lever the lever څه کار دی lifting heavy objects producing electricity measuring wind speed and heating objects په دې کې آپشن A چې دا صحیح کریکټ انسر دی یعنی lifting heavy objects lever څه کوي کم درانه سیزونه چې هغه څه کوي اوچتای MCQs نمبر 5 what is a ramp used for ramp چې موږ سره پاره سیمالو up and down movement of objects measuring temperature storing energy producing sound په دې کې آپشن A چې کریکټ انسر دی up and down movement of object the object برکول یا کتول لپاره موږ کو استعمالو یعنی یو سیس په موږ برا یا کتکو MCQs نمبر 6 کې څه وایي what fuels are used in a thermal power station په thermal power station کې کوم fuel چې استعماليږي solar energy coal and gas wind energy nuclear powers په دې کې آپشن B چې کریکټ انسر دی coal and gases MCQs number 7 what was the temperature recorded in K2 peak په K2 چې کوم peak دی الته کې سونه ټمپریچر چې هغه ریکارډ کړی شوی دی نو آپشن موږ راکړلی -10 -25 او -51 and -70 نو په دې کې آپشن C کریکټ انسر دی -51 ډیګري where is MCQs number 8 where is منجودړو located منجودړو چې دا په کوم ځای کې واقع ده آپشن راکړل انډیا پاکستان افغانستان ایران نو په دې کې آپشن B کریکټ انسر دی پاکستان MCQs number 9 what does this symbol indicates یعنی دا کوم ایرون چې دی دواړه سایډ ته د سره پرنټ کې متسخی رینی ویدر وایندی ویدر سنو فالز فوګي ویدر په دې کې آپشن B کریکټ انسر دی وایندی ویدر کله چې هوادار ولی موسمي دباو ولا یا هوا ولا موسمي نو هغه لپاره موږ دا ایرو چې ریپرنټ کوو MCQs number 10 what does this symbol indicates ان داسې ونې سایمبل چې کله راشي د دې څه مطلب وي که ستاسو خیال دی ګوګل کې چې کله موږ ویدر چې کوو داسې سایمبلز موجود وي رینی ویدر کلاودي ویدر سنوي ویدر اینڈ سټورمي ویدر په دې کې آپشن C کریکټ انسر دی سنوي ویدر یعنی واوره چې کله وریږي یا واوره راځي نو د لپاره داسې ونې سایمبل چې راو څه کوي شو کوي MCQs number 11 who study and predict weather condition د موسم چې کوم حالات دي دا څوک د دې پریډکشن څوک کوي نو آپشن راکړلی بایولوژیست میټرولوژیست اینڈ فزیکست اسټرونومر نو په دې کې آپشن B کریکټ انسر دی میټرولوژیست چې راو دا څه کوي د ویدر کوم کنډیشن دی هغه پریډکشن وکړي نو دا موږ سره د PST ساينس MCQ سیریز تقریبا MCQ چې ریکور شو ان شاء الله د 5th ساينس MCQ سیریز موږ ډیر زر شروع کوو موږ سره اوسېږئ دا ویډیو خپل مرګرو سره شیر کړئ الله حافظ